Kinaje po pustaki giwinu dami fuzay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zaim Abdul Wahab aur ta sugori ya Hafiz TV. Malgaro pa social media mein da dreu salur urazuna da minare Pakistan da waqia chaligi. Chusukam social media uskai no aga ba khama kha da di waqia na khabardar wi. Da wali ushwa da di waja sawa dile razu akhira pele da Sheikh Idris se ay wadu ke won te clip ori cha aga da minare Pakistan di waqia baragi aw di zanana baragi sa farmai. نو ملګرو سره هم شیر کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ ټول الکان دې ذات تر مایل کړل ټول الکان باندې سترګو ګنا دې وکړه د قوت دې وکړه چې کشر کل تبا کا خدای دې مردار کا نو زه وایم چې دا الکان هم ګناګار دې پرې چې سزا ولا ورکی چې حکومتونه ول خدا مردار امرانی ول پکار دې دم ډبول پکار دې چې تا ولې دا ګنا په دې خلکو کړل تا ولې پارک تر دې خپل اندامونه خلکو ته خې دم ډبول پکار دې دا څه ده کنه دا ګنا کې خدای دې بے خوبه سا هرونو کېلا چې په پوستکی کې پټای نو محفوظ ای دا څه ده کنه دا او چې دا کېلې نه دې پوستکی لري کو دا غلطه دې کې خو او ما شو ته وګوري پام کوي چې ورنشه واه واه ماشو باندې دې ټوپک په چریدا ډزې شروع کړو چې ورنه چې ګوره ورنه چې ګنا ده ګنا ده ګنا ده ماشي وای تا خو دې مردار کنو مونږ دې دې ولی پوسټ کې لرکاو نو مې وکاله محفوظ ده وایا چې په پوسټ کې کې بندې او چې پوسټ کې رته لره کا نو بیا به مچان بنګيږي ماشي به بنګيږي نو خزه هغه وخت کې محفوظ ده وایا چې دا په پرده کې بندې نو دا ویډیو تاسو کته الله تعالی په شریعت کې زنانه لډیر وی قدر او ډیر وی اهمیت ورکړي او د دې زنانه مثال دی هيري پشان دی لکه څنګه چې د دې هيري قدر او اهمیت دی د دې زنانه په دینی اسلام کې ډیر قدر او ډیر اهمیت دی خو چې دا زنانه خپل قدر او دا اهمیت او پیژني الله تعالی د زنانه د لپاره خپل احکامات را لګلي او د سړي د لپاره خپل احکامات را لګلي سړي ته وځي ته زنانه تنه ګوري ته بس نظر ټیټ ساتي زنانه د لپاره دي چې ته به د کوره بهر نه وځي او که چرته څه ضرورت په بنا باندې اوزي نو بیا په حیا او پرده کې اوزي بیا حیا باندې اوزي الله تعالی په یو قوم باندې تر هغه پورې عذاب نه راولي تر کومه چې په دغه قوم کې حیا او پرده او کله چې د دې قوم نه حیا او پرده اوچته شي نو الله تعالی په دغه قوم باندې بیا عذاب راولي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وای کله چې ته حیا نه کې نو چې څه دې خو خیال کوا مین خبر دا چې دا واقعا ولی وشو د دې وجه سوا نو د دې وجه دغه ټیک ټاک او دغه سنیپ ویډیو د بی حیاي او د فحاشي ایپونه دي کافران زمونږ د بربادي او زمونږ د تباهي لپاره قسمه قسم کوششونه کوي سونه چې دا غي د وسه کیږي چې مسلمان په کومه طریقه برباد شي او مسلمان د زړونو نه په کومه طریقه د دې دین اسلام د اهمیت وزي نو غي هغه خپل کوشش کوي دا چې کومه زنانه په دې سنیپ ویډیو په دې ټیک ټاک باندې راځي او بی حیاي نو غي ته دایو درخواست دی چې تاسو اوسم هریږي هیره چې په یو ډن کې سل کالم پرتی او هغه سل کاله پس رو باسي او وی وینځي او پارشي کې نو چې څنګه د هغه مخ کې قدر او اهمیت نو د سیبه بیا هم قدر او اهمیت نو دا زنانه پشان د هيري دي دا چې اوس هم پشان د هيري دي دا چې کوم بیا حیا ګرځي نو دې ته درخواست دی چې تاسو توبه او باسي او دا بیا حیاي ویډیو غاني نور پرې دي او الله او د رسول چې کوم احکامات دي هغه لاندې ژوندۍ تیروي حیا پرده کوي نو ان شاء الله الله به تاسو په دې دنیا هم کامیاب وي او په هغه دنیا هم د لډیره د عزت ژوند درکي او که داسې دا څنګه چې نن سبا ماحول چلوي که داسې چلیږو نو کل نفس ذائقة الموت یو ورځ مرګ را روان دی او هغه الله نه به جواب ورکوو الله به راته وایي زندګي مې درکړې وه څنګه دې تیره کړه مال مې درکړی وو څنګه دې تیر کړو علم مې درکړی وو څه عمل دې پې وکړو داسې سوالونه به موږ له کوي بې حیا ونې ګرځېدې نو بیا به موږ سره جواب نه وي نو ملګرو دا نننۍ ویډیو وه د ثواب په نیت یې شیر کړئ او دا چینل هم سبسکرایب کړئ